बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू कोम खास दे अल्लाह पनुम माने अर्रहमान चेडेर घट मेहरबान दे, अर्रहीम खास रहम कौन के दे। अलिफ लाम मीम ददी पमाना मुराद माने यौ अल्लाह पुएगी। ज़ालिकल किताबु दा पूरा किताब दे, ला रैब फी पदी के सशक शुबा निश्ता, हुदल लिल मुत्तकीन लारा खुदुन के दे, लिल मुत्तकीन पारा दे परहेज़गारों। अल्लज़ीना आगा परहेज़गारा, युमिनून बिल गैबी चे यकीन साथी पागा समाने चे कम पड़ती, वयुकीमून अस्सलाता औ पाबंदी कवी दे मुज़, वमिम्मा रज़क़नाहुम औ सच मंगा अगीला वरकड़ी दी, युनफिकून दे अल्लाह पला रखे अगीना खर्च कई। वल्लज़ीना युमिनून औ आगा खलक चे यकीन साथी, बिमा उन्ज़िला इलैका पागा समाने चे नाजिल शवे दे स्ता तरफता, वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक औ आगा खलक चे यकीन साथी पागा समाने चे नाजिल शवे दे मिन क़ब्लिका स्ता नमके। वबिल आखिरती औ आगा ईमानदार खलक पा आखिरत माने, हुम यूक़िनून दी यकीन साथी। उलाइका दगा खलक अला हुदम मिर रब्बिहिम क्लकती हिदायत दिखपल रब दी तरफना, व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून औ दगा खलक कामयाब दे। अलिफ लाम मीम देता वेले की सूरह बकरा। अवला खबर खुदा दा चिरे सूरह बकरा और सूरह फातिहा पम्यस के ताल्लुक से देता वेले की रबत रबत इस दे आगा रबत दारे सूरह फातिहा की मंगदा दुआ कड़वा, एदिना सिरातल मुस्तकीम ए अल्लाह मंगता सीधा ने गलार वखई दा दुआ कड़वा। नोस दा जिक्र शो ज़ालिकल किताबु ला रैब फीहि हुदल लिल मुत्तकीन दा टोल कुरान सीधा लार दा टोल कुरान ने गलार दा। दे सूरह फातिहा सरा दे सूरह बकरा दा रबत शो। सूरह बकरा ता बकरा वे लिखी बकरा बमाना गवा और दा बकरा टके चिकम दे दा गवा तम वे लिखी और गई तम वे लिखी और पदी सूरत की दे गवा जिक्र दे ज़का ददी सूरत नुमी सूरह बकरा के खुद दा सूरत सूरह बकरा चिकम दे दा दी नुज़ूल पे हिसाब सरा व अतिया नंबर ददी राजी व अतिया नुज़ूल पे हिसाब सरा आओ दे कुरान करीम तरतीब पे हिसाब सरा द्वेम सूरत अवल सूरत सूरह फातिहा दा और द्वेम सूरत सूरह बकरा दा ना दे कुरान खपल तरतीब दे यौ दे नाजिल के दो तरतीब दे चिकम दे अल्लाह पाक आसमान ना नाजिल करे दे आगा तरतीब पे हिसाब सरदा वम अतिया नंबर दे और तरतीब कुरान पे हिसाब सरदा द्वेम नंबर दे दात दे फ़र्क। सूरह बकरा फ़ज़ाइल दादी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई
لا تجعلوا بيوتكم قبورا تاسو خپل کورونو نا قبرونه ما جوړاوي بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو په خپل کورونو کې د سوره بقره تلاوت کوئ سوره بقره تلاوت چې تاسو کوئ نو تاسو په کورونو کې و برکات راوړي نو هغه به قبرستان نه خالی یو یې قبرستان اغل تسوک نه ذکر کوي نه عبادت کوي نه څوک الله یادوي ټول خلق مړی پراته نو تاسو خپل کورونه دغه شان قبرستان او د مړو ځای ما جوړوي اغل ته د سوره بقره تلاوت کوي بیا دا شان رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې پکم کورونو کې سوره بقره تلاوت کیږي پاغه کورونو کې بیا پیریان شیطان پیریان ناراضي چې خلق له تکلیف ور کوي او خلق په مصیبت کې اخته کوي بیا دا شان د سوره بقره په باره کې راځي چې د ټولو آیاتونو یو سردار آیات ته او هغه آیت الکرسی ده الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم دا آیت الکرسی چې دا د ټولو آیاتونو سردار دا او دا سردار آیات چې کوم دی دا په سوره بقره کې موجود دی په ټولو سوراتونو کې د قران کریم غټ سورت چې کوم دی هغه سوره بقره ده سوره بقره مبارک کې حضرت عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہما فرمایي چې ما د سوره بقره علم پاتو کالو کې حاصل کړي دي سوره بقره کې یو زر اوامر دي او سوره بقره کې زر نواهی دي دا د سوره بقره فضائل دي الف لام میم الله اعلم بمرادی الف لام میم دا ټکی چې راځي دي سوراتونو په ابتدا کې سزا کې راځي الف لام میم صاد سزا کې راځي الف لام را سزا کې راځي کاف ها یا عین صاد سزا کې راځي حامیم دا ټکی چې کوم دي د دې په معنا او مراد باندې څوک نه پوي د دې علم یو الله سره دی زکه ویل کېږي الف لام میم دیتا حروف مقطعات ویل کېږي او دا حروف چې کوم دي دا موږ ته دا خبره خي چې د قران کریم په مقابله کې ټول مخلوقات عاجز دي څنګه عاجز دي دا شان عاجز دي چې تاسو کومه خبري کوي کومه خبري تاسو کوي تاسو ټولي خبري جوړې شوې دي الف نا لام نا میم نا با نا تا نا کاف نا یا نا نون نا ټول خبرې دي جوړ شو دي کنه یو سړی چې کومه خبرې کوي نا ټول خبرې دي جوړ شوې دي الف با تا سا په پښتو کې ورته الف ب ت ث مولا غواړي درې پیسې دا ټول چې کوم دي دا د دینه زمنګ دا ټول خبرې جوړې شوې دي نو قران مونږ ته وایي چې وګوره تاسو ټول خبرې الف لام میم ها میم عین سین قاف کاف ها یا عین صاد د دینه جوړ شوې دي لیکن قران کریم تاسو د دینه جوړ کړي نه سي جوړاواله دا یو دی الله رب العزت کلام دی زکه مخلوقات د دې په جوړاولو کې عاجز دي نو الف لام میم دې ته ویل کېږي معجز چې دا موږ عاجز کوي معجزه هغه ته ویل کېږي چې یو انسان هغه نشي کولای هغه یو دی الله په اختیار کې ذالک الکتاب دا کتاب دا پورا کتاب دی ذالک الکتاب دا پورا کتاب دی جسے نا دی قرآن کریم ترغیب شروع دی او دی ترغیب دی پارا 3 صفتون دی اول صفت دارے ذالک الکتاب دا پورا کتاب دی اول خبر لا ریب فی دویم صفت دا دے پدی کی شک شبہ نشتا دا دی قرآن کریم دی ترغیب دویم صفت هدل للمتقین دا دریم صفت تے دا ہدایت تے پارا دے پرہیزگارو
چې دا خبر تاسو لیکلم کلم تاسو ته بقا یاد دي نو قران کریم ترغیب دی پانا دا درې صفاتونه دي اول صفت ذالک الکتاب دا پورا کتاب دی لا ریب فیه دا دویم صفت ته پدی کې شک شوبه نشته هدل للمتقین دا دریم صفت ته ہدایت تے پارا دے پرہیزگارو للذین یؤمنون بالغیب وزددی زینا منگتا اللہ رب العزت خی چی دی ایماندار اس صفت تے دی ایماندار دل تشپک وہ صفتون ذکر کری دی الذین پرہیزگارا خلق دے یؤمنون چی یقین ساتھی سیلی دلی ندی اوخکارا ورطای سم ندی پٹا پالا مانے یقین ساتھی پٹ پالا مانے یقین ساتھی سیلی دلی ندی اللہ پاک چالی دلے دے چام نئے دلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلق لی دلے دے لیکن منخو نہیں دلے انبیاء علیہ السلام آدم علیہ السلام نوالا عیسیٰ علیہ السلام پوری سمرہ پیغمبران دی چالی دلی لیکن منگ پہ ایمان ساتو دادے پٹ ایمان داشان جنت او جہنم منگنلی دلے داشان فرشتی منگنلی دلی قیامت منگنلی دلے او داشان دی مرگ نبات حالات منگا ندلی دلی مرگ نبات پاس دل دا منگ ندلی دلی لیکن پدی ٹولو مان زمنگ ایمان دے دیتا بھی لکی کی غیب ایمان دویم صفت وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ او پابندی سرب مسکئی پابندی سرب مسکئی دا دویم صفت دی ایماندارو دے دریم صفت وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ او سچ منگا غیل ورکڑی دی آغینا دی اللہ پلار کے خرچ کئی دا دی ایماندارو دریم صفت تے سلورم صفت والذین یؤمنون بما انزل الیک او آغا ایماندارا چی یقین ساتھی پاغی مانی کم چی پتا مانی نازل کڑے شوے دے یعنی قرآن کریم مانی ایمان ساتل دا دی ایماندارو سلورم صفت تے وما انزل من قبلک دی ایماندارو پنزم صفت دارے چی ایمان ساتھی پاغ سمانی اے پیغمبران چستانا مخی نازل شوی دی پا تورات او انجیل او زبور او سمرہ چی آسمانی صائف دی پاغی مانی وبالآخرت هم یوقنون داش پگم صفت تے دی ایماندارو چی دغا ایماندار پا آخرت مانی یقین ساتھی چی آخرت راتلو والا دے دا دی ایماندارو صفتون اللہ پاک بیان کرو اس پدی کے منگل گورو لا ریب فی اللہ پاک ذکر کرے دے دی قرآن کریم پر ترغیب کی دا دری صفتونا ذالک الکتاب دا پورا کتاب دے لا ریب فی دا دویم صفت دے پدی کے شک نشتے لا ریب دا ٹکے ولی استعمال کرے دے ریب لکی کی شک شبے تا نو دی خلقو با قرآن کریم کی شک اور شبہ کا والا او دی آغیر پارا چکم آغیر ٹکے استعمالا و ریب زکا اللہ پاک دی آغیر پہ حساب سرا ریب دی شک دا ٹکے استعمال کرے دے دریم صفت دی قرآن کریم ترغیب دارے ہدل للمتقین دا پورا پورا ہدایت ورکی پرہیزگار اللہ پورا لار خی نمالار نخی الذین یؤمنون ایماندار صفت ایماندار اول صفت الذین خلق دی یؤمنون بالغیب چی یقین ساتھی پا غیب مانے اول صفت ویقیمون الصلاة او پابندی سرا مسکئی دویم صفت ومما رزقناهم ينفقون او منگ چی سوالور کری دی آغینا دی اللہ پلار کے خرچ کئی دا دریم صفت ایماندار دی پارا اول شیسو چاگا پا اللہ مانی ایمان ساتھی جنت او جہنم مانی با ایمان ساتھی قیامت پرز مانی با ایمان ساتھی پست مرگنا پاسدو مانی با ایمان ساتھی فرشتو مانی با ایمان ساتھی طول آسمانی کتابونو مانی با ایمان ساتھی دا ہر صدی اللہ دی طرف ندی چی ایمان راوڑو پاغمان اول کار دادے ویقیمون الصلاة پابندی سر با مسکئی
او دویم کار ومما رزقناهم ينفقون عبادت مالیه هغه د چې موږ ولا رزق ورکړې دي مال ولا موږ ورکړې دي د هغه نه به خرج کړي. او سلورم صفات والذین یؤمنون بما انزل الیک او خلق دی چې یقین ساتي پاغي معنی چې ستا طرف ته نازل کړي شوی دی تا طرف ته نازل کړي شوی دی قران کریم. واسمقم الله پاک فرمایلی الذين يؤمنون بالغيب مخ کی ذکر او شو کړه وس بیا ذکر او شو والذين يؤمنون نو يؤمنون الذين يؤمنون مخکیم وی الذين يؤمنون دوباره وی دا ولی دا د دې دی پارا چې دې زنه رد کئ دا خلق عقیدی چې کم خلق یهودیان او نصارا دي. یهودیان او نصاراو کې یو مرض داو چاغي بخپل کتاب بنو په بل کتاب باندې باغی ایمان نه راوړو. الله په رد کو الذين يؤمنون اے پیغمبر علیہ السلام داستا امتیان دا داسن ایماندار خلق دے چې دی یقین ساتي بما انزل الیک پاغ سمانی چې تا باندې الله پاک نازل کړي دے تا باندې نازل کړي شوی دے قران کریم. دا ایماندارا پدیمار یقین ساتي او مکی یهودیان نصارا اغي په قران یقین نساتی. وما انزل من قبلک او دا آسان دا ایماندارا پنځم صفت ایماندارو دے چې دا ایماندارا پاغمانیم یقین ساتي چې ستانه مخکې نازل شوی دے او ستانه مخکې نازل شوی دي تورات ته انجیل له زبور دے او د دین علاوه چې څومره پیغمبران دي الله پاک ولا صحیفه ور کړی دي پاغي مانیم دا ایماندارا ایمان او یقین ساتي لیکن يهود نصارا نه ساتي. وبالاخره هم يوقنون او دا دی ایماندارو شپغم صفت ته چې په آخرت مانیم یقین ساتي دا شپغم صفت ته. وس دا شان يهود او نصارا سوئی چې جنت صرف زمنګ دی پاره دی او بل چا دی پاره جنت نشته. اغي وی وقالت اليهود والنصارى نحن ابناء الله واحباؤه وی من دی الله پاک بچیان یو او من الله ته زیات محبوب یو. الله پاک بل ځای کې ورته فرمای چې تاسو دی الله پاک محبوب یای نو بیا الله پاک تاسو دوزخ ته ولی بوزي. الله پاک تاسو محبوب نه محبوب خلق دی چې خپل پیغمبر هم ایمان ساتي خپل پیغمبر په کتاب باندې ایمان ساتي مخکې پیغمبرانو باندې ایمان ساتي داغي په کتابونو باندې ایمان ساتي. دا کم ایمان دی چې خپل کتاب باندې او نور نه باندې دا نور کتابونه هم نازل کړي دي.